जी गाणु गुरु से दोबारा बलाइन सुख दी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सो खबर कविता सो जी जी सीमा खबर को मर्दाना खजी संगीता सो खे ठीक ठाक आज तास प्रोग्राम दादर जियत खस्ता दे खजी और ऑटो ना खस्ता तास ये देर जा खस्ता कर ऑपरेट कर के हो देर जा खजी ठीक शो तासो डेरा मनस मैसेज तो तासो दा टाइम बस जी बिल्कुल पुख्तो फिल्म के कार को शौक नो टाइम ठीक शू जी बाहर मुल्क के दे ठीक शो जी तासो मैसेज नेख पने गदई तो ने रकम ठीक शो हवा खजी ठीक शो केला पमान जी ग्राउंड दा मुंग सरा मुंग मर्दान ने कॉल लगले और सरे हवा मुंग सर खबर हो के अगे मा पापा दे आई दे इज्जत दुआ सलाम बिल्कुल और अगे जमु प्रोग्राम बारे के खे खबर हो के तासो प्रोग्राम गरे इज्जत वक्त है व सरे मुंग गुरु दोबारा मुंग सर पलाय नेक्स्ट सुख दी शहजाद रुबम दा ओखनास्ती देरा के प्रोग्राम गुरी और अगे मा मैसेज बेवे अस्सलाम वालेकुम जी बोटल दुनिया के ऑनियर दे जी और बाकी प्रोग्राम की पिशावर ना और खस्ता खबर ओके और सर गुरु सर दोबारा पलायन सुख दी अस्सलाम वालेकुम कम सूटना चोन पकारी जहांगीर और बोस गुट के बस नास्ती रिमोट बस रही प्रोग्राम बगूर खान दीवा बिल्कुल अजीज रोड तारा मैसेज दे जहांगीर ता नेख पने गौनेर दे प्रोड्यूसर साहब तो डेर दे अफसोस जे दे से 3 4 बार में फोन काट
خالد راجا صاحب زمون چې دی ایتم تاسو طرف نه دعا سلام آی اکثر کال نه کټ کوي عزیز ضرور دا کال ډیر زیات روان تاسو خیال کوي دا ځان ته لائن ډراپ شي هلو را تو کی یار وګنه بات کټ هغه ځکه کټ شي چې موږ سره ببل لائن هغه ټایم سوکی کنه تاسو ته یی چې ویټو کوي نو بس ځان ته کال چې دی ډراپ شي بس بختیار خټک صاحب ته بختیار اور تم ته سلام د خیبر پورا ټیم ته سلام نه وای خیبر پورا ټیم ته تاسو سپیشل سلام جی اوس ما یو دوست دوبه کې عنایت الله نه مې دې ته سپیشل سلام نه عنایت الله تم سلام خبر ډیر خمه سه جمع دراو کو جهانگیر اور اسپیشل یاد کو نو جهانگیر اور داو کا پروگرام ګوري نو تاسو ته عزیز اور ډیر زیات دعا سلامونه اول وسره ما سره بل میسج دے بلال ما ترا کړو زما تر زوی دی بیا نه خلاصي کوم نه ډیر زیات غوسناک ته بلال موڑی وندې دے نو هغه میسج هم زو وایم ما واخ بخان دي ځان سره بلال کی طرف سے ای اردو کې ویل شاید اقبال امجد اقبال افسر الملک جاوید اقبال امتیاز وابډا کی دی ته اسپیشل سلام نعمت کی طرف سے بل ویلی واجد گل اجمان ٹی وی کے دے اس کو بھی بہت زیادہ دعا سلام اور شہزاد اقبال عدنان کو بہت زیادہ دعا سلام وہ دبئی میں اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ٹھیک شو بلال اور تا میسج ماں نے رکوئی تھا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جیتا سکھ جی ارباب مخاطب ارباب صاحب سنگ ہے اللہ احسان دے جی ٹھیک ٹھاک خی جی کم جانے میں کال کرے پیخور تا کال بالا نا خا جی پشاور نتا سو کال کرے تاسو تجمع خپل پروگرام کې هر کله وایو ثانک یو ویری مچ بچان نن د یو عظیم رهبر جی سر خان عبد الغفار خان خجی یو پیروکار میا افتخار صاحب جی یو ډی یو ری به سال پیش کړی دی چې هغه د پښتو پر روایتو کې زما په خیال هغه بالکل هغه ارسې ټاپ کو جی هغه فرمایلی دی چې زه د بشریک اخبار یو سوال پیښو خجی تو د یو اغی د چپراسی جی هم د خو خوري ما خجی هر کله یو پختون بل پختون درنو غړي نو د بذات خود درن دی د درنو جی جی د کورتا دا تو اغدر نخ کار شو جی مطلب دا دی چې زمونږ په پختونو کې جی. داسې خلق شکر الحمدلله ډیر دی خجی د می افتخار صاحب او پاک پور دیګار دیو کی جی بالکل قوم تعطیل قوم چې ټول د می افتخار صاحب تقلید وکړي می افتخار صاحب ته بل تر نا وخت د ځان تر نا وخت دی جی او چې بل دې تر کو ځان دې تر کو بالکل سر حیران ما چې داغي په بارکی کې جی. زفس هوې ما ٹھیک شو ویله شما او پاک پور دیګار دی ولا ډیر وسی اوپر ور کی او پاک پور دیګار دی په دې خبر باندې قائم او دائم ساتي جی. چې د پښتو روایت هم داري چې بل تر کا بل تر کو ځان دې تر بالکل سر موږ سره ټایم کم دی تاسو دین علاوه نو سر دوارا ان الحمدلله رب العالمین ډیر مننه سر جی ګران دا موږ سره ارباب صاحب موږ کال کړو په خاور نه زموږ ریګولر کالر دې زک سب دی आवाज اورم ما پروگرام کې په فرست ټایم کال کړو نو سر تاسو ډېر میسج ور کو دا واه او دوباره موږ ګورم سره نیکسټ لائن سوق دی السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم بھائی جان وعلیکم السلام جی تاسو خیر صاحب آپ کا پروگرام بہت لگتا ہے اچھا جی برادر آپ نے کہاں سے کال کی ہے جی میں اسلام آباد سے میں ادھر مہمان آیا ہوں خوشاب سے اچھا جی خوشاب سے آپ آئے ہوئے جی پروگرام کیسا ہے اچھا ہے جی بہت اچھا پروگرام ہے آپ کا اچھا آپ کا میسج ہے کوئی جی آپ ہمارے ہم کو کیا نام ہے جی پشت تو میں نہیں آتی مجھے اچھا اردو میں بولے آپ میسج پنجابی آتی ہے ہاں سن پنجابی آتی ہے اردو آتی بس اردو بولے نا بردر پنجابی نہیں میرا ایک پیغام ذرا جی جی خوشاب سلام دیو بس خوشاب کو پورے خوشاب کو آپ کی طرف سے دعا سلام ٹھیک ہے برادر ہلو بہت مہربانی شکریہ جی گرام دا من سرا ڈیر خرور و پلانو ڈیر خستہ خبر ہو کے خود دوبارہ نیکسٹ گورو سو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو تا سو خبر کوئی جی ذکراتین سبا خبر کو سبا سبا سنگی تاسو خیر ٹک ٹاک بالکل خیر ہم نے پروگرام چھ دیا ختمی کی ضرورت خپل میسج ہوا ہے
جی ما پدن خپل میسج ورکړی کراچی کې زمارو دي بیا ما نه خپه شوی دی هغه ته پلیز دا دغه کوم چې ما ته کو ښه جی ٹھیک شو جی اور نور دین علاوه بل څه میسج بل څه میسج مې د خیبر کلیوال ته یو ریکوست کې کاو پورې کی تاسو وایي جس ریکوست جی هغه په کرکټ منډین څخه پروګرام کې کنه کلاریان کرکټ پروګرام دیو کی ا کم کلاریان تاسو خوختي جی شاید یوسفیان نا یونس خان ٹھیک شو جی غی ته ان شاء الله تاسو आवाज ته زمو منیجمنت ته نیخ پنی غونې ور شو ٹھیک شو صحیح ده اوکے موږ ټایم جی غاو دا موږ سره لاسټ کال وکړه چې نیم دراغلو او سایما فورم ته کال کړو خو زه بخنه غواړم که دا واخ مانه سم غلطی شي ځکه موږ سره ټایم ډیر کمی او تاسو به کتري مار افتار ډیر زیات تیزی ټلیفون کال زه یم تاسو خفه نه شي دې سره تاسو د خپل مور پر ډیر خیال ساتي خپل گاوند کې غریبانو ډیر خیال ساتي ځکه چې جون چې ډېر لږ جون دی ان شاء الله روان پروګرام کو بیم لایو دې سره خپل هوست وکاسان تاسو نه یت غواړي الله پامان